مسکو ته د امریکا د لوړ پړو پوځي چارواکو خبرداري. د امریکا لوی درستیز وایي که د روسیې له لوري د امریکایي ځواکونو د وژلو خبرونه تایید شي بې ځوابه نه پاتې کیږي. Not just Russia, there's many other countries that are هلته یوازې مسکو نه دی، ګڼ نور هیوادونه هم شته چې ښکیل دي، مخالفینو ته وسلې او امکانات ورکوي، اسانتیاوې ورته برابروي او د نورو پر ضد یې کاروي. سیاسي پروسې ته د طالبانو د شاملېدو غوښتنه. ولسمشر وایي طالبان د جمهوریت ته شامل او خپله مبارزه د انتخاباتو او نورو سیاسي لارو پر مخ یوسي. ټولو ګډونوالو استازو د افغانستان د ولس په استازیتوب او په خاوندتوب د سولې له بحیث څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. د افغانستان دولت له اقداماتو نه ستاینه وکوله. او د چین پر سو جک پرو چارواکو د امریکا لخوا د بندیزونو لګیدل. متحده ایالات وایي د چین د حاکم ګوند لوړ پوړي غړي د مسلمانانو په ځورونه کې لاس لري او له هغوی مذهبي ازادي اخیستې. سلامونه، ستړي مشي، وخت مو په خیر. اوس هم بشپړ خبرونه. زه محمد وسیم وسوال یم. د امریکا لوی درستیز وایي که هغه راپورونه چې روسیې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د وژلو لپاره طالبانو ته پیسې ورکړي تایید شي، نو متحده ایالات به ځواب ورکړي. د امریکا کانګریس د دې هیواد د دفاع وزارت د یو شمېر لوړ پوړي چارواکي د هغو راپورونو د څېړلو لپاره د وضاحت په هدف غونډې ته وربللي وو چې ویل شوي مسکو طالبانو ته د امریکایي سرتیرو د وژلو په بدل کې انعام منلی وه. د امریکا لوی درستیز مارک میلی ویلي دا مهال د روسیې تر څنګ ګڼ نور هیوادونه هم شته چې مخالفینو ته وسلې او امکانات ورکوي او هغوی ته یې خوندي مرکزونه په واک کې ورکړي. خو که د امریکایي سرتیرو د وژلو په تړاو دغه خبر سم وي، موږ به هم اقدام وکړو. نیویارک ټایمز ورځپاڼې تیره میاشت راپور ورکړی و چې روسیا طالبانو ته په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو په بدل کې پیسې ورکوي. د امریکا لوی درستیز تایید کړه چې روسیې په افغانستان کې طالبانو سره د وسلو او پیسو په برخه کې مرسته کوله، خو داسې استخباراتي معلومات نشته چې وښیي روسیې دا همکاري طالبانو ته د امریکایي ځواکونو د وژلو په هدف کوله. د متحدو ایالتونو لوی درستیز مارک میلی، د دفاع وزیر مارک اسپر، یو شمېر نورو پوځي چارواکو د کانګریس د هغو راپورونو د څېړلو لپاره د سوال او ځواب په غونډه کې ګډون وکړ چې پر بنسټ یې ویل شوي چې روسیا د امریکایي پوځیانو د وژلو پر سر طالبانو ته پیسې ورکوي. د امریکا لوی درستیز مارک میلی د خپلو خبرو په ترڅ کې خبرداری ورکړ که دا راپورونه د استخباراتي ادارو لخوا تایید شي، امریکا به په لازمو اقداماتو لاس پورې کړي. هلته یوازې مسکو نه دی، ګڼ نور هیوادونه هم شته چې ښکیل دي، مخالفینو ته وسلې او امکانات ورکوي، اسانتیاوې ورته برابروي او د نورو پر ضد یې کاروي. په دې وروستیو کې داسې راپورونه خپاره شول چې ګنې مسکو د پیسو په مقابل کې امریکایي سرتیري وژل. موږ دغه موضوع په جدي ډول څېړو. البته موږ چوپ نه کینو او که واقعیت وي نو حتما به اقدام وکړو. جنرال مارک میلی او د دفاع وزیر مارک اسپر د کانګرس غړو ته ویلي چې امریکا لا هم په دې هکله معلومات راټولوي چې آیا روسیې په رښتیا هم طالبانو سره د امریکایي سرتیرو د وژلو په خاطر همکاري کوله که څنګه. په ورته مهال د امریکا دفاع وزیر ویلي د اوس لپاره دا نشي تاییدولی چې مسکو دې د امریکایي ځواکونو د وژلو هڅه کړې وي، خو په وینا یې امریکا دغه موضوع په جدي ډول څېړي. The bottom line is all the defense intelligence agencies have been unable امریکا په هغه وخت ځواب ووایي او اقدام به وکړي چې دا راپورنه تایید شي. وسله والو ته په افغانستان کې د امریکایي عسکرو د وژلو لپاره پیسې ورکوي. د اوس لپاره موږ دا راپورنه څو ورځې وړاندې نیویارک ټایمز ورځپاڼې د امریکا د ځینو استخباراتي چارواکو له قوله خبر ورکړی و چې روسیې طالب جنګیالیو پورې اړوند وسلوالو ته د امریکایي ځواکونو د وژلو په بدل کې انعامونه ورکول، خو مسکو دغه موضوع رد کړه.
ولسمشر غنی د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې توافقنامې عملی کېدو لپاره د نړیوالې ټولنې د همکارۍ غوښتنه کړې. محمد اشرف غنی د سولې لپاره د اجماع پیاوړتیا دویمې ناستې ته په وینا کې ویلي چې طالبان د افغانستان په اسلامي جمهوریت کې حضور عمومي او د پارلماني او ولسمشرۍ ټاکنو له لارې د خپلو اهدافو لپاره مبارزه وکړي. ولسمشر ویلي افغانان د داسې سولې غوښتونکي دي چې د تیرو نولس کلونو لاسته راوړنې پکې خوندي وي او طالبان باید عملاً له نورو ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي. که څه هم پر افغان حکومت د بین الافغاني مذاکراتو د پیل ځنډول له امله نیوکې مخ په زیاتېدو دي، خو ولسمشرۍ ماڼۍ وایي حکومت هڅه کوي له مذاکراتو وړاندې سیمه ییزه او نړیواله اجماع پیاوړي کړي. تیره ورځ د سولې لپاره د اجماع پیاوړتیا په هدف دویمه ناسته هم ترسره شوه او بهرنیو چارو وزارت وایي نړیوالې ټولنې د سولې لپاره د افغان حکومت د هڅو ملاتړ وکړ. ټولو ګډونوالو استازو د افغانستان د ولس په استازیتوب او په خاوندتوب د سولې له بحیث څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. د افغانستان دولت له اقداماتو نه ستاینه وکوله او د جمهور رئیس محمد اشرف غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله ترمنځ د سیاسي وکړلیک قدردانی وکوله. د سولې د بین الافغاني مذاکراتو د طالبانو او د افغانستان جمهوري دولت ترمنځ مستقیمو خبرو د پیل په موخه د افغانستان کړنې وستایلې. محمد اشرف غنی چې د ناستې ته د ویډیو کانفرنس له لارې وینا کوله، له نړیوالې ټولنې غوښتنه کړې چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې توافقنامې د عملي کېدو په برخه کې د همکاري وکړي. هیله لرم د امریکا متحدو ایالتونو همکاري او له طالبانو سره د دوی هوکړلیک به د هغو شرایطو د ایجاد لپاره چې د بریا لامل شي زمینه برابره کړي. موږ له طالبانو سره د یو زر امنیتي سرتیرو د ازادولو پروسې د بررسۍ غوښتنه کوو. پروسه پیل شوې، اما موږ د امریکا او طالبانو د هوکړلیک د شرایطو د تطبیق په خاطر ستاسې جدي ملاتړ ته اړتیا لرو. بشر دوستانه اوربند لموک سره د دې مرسته کوي چې په ټول هیواد کې روغتیایی خدمات وړاندې کړو. ولسمشر غنی ویلی وسته د وخت را رسیدل چې طالبان عملا له نورو طرحه ګرډلو سره خپل اړیکې پرې او د سولې لپاره اساسي ګامونه پورته کړي. ولسمشر وایي افغانان د داسې وې سولې غوښتونکي دي چې د تیرو نولسو کلونو لاسته راوړنې وساتل شي او د ټولو لوریو حقونه خوندي وي. سولیز خپلواک ولسواک او متحد افغانستان زموږ نهایی او ورستۍ موخه ده، ترڅو په خپله د سیمې او نړۍ سره یو ځای د تیرو دوه لسیزو لاسته راوړنو د ساتنې او پیاوړتیا ځواک ولرو. افغان ولس په ځانګړي ډول ښځې د خپلو اساسي حقونو او خوندیتوب په اړه اندېښمنې دي، خو کولی شو خپل اختلافات د ډیموکراټیکو لارو څخه حل او د یوه ګډ راتلونکي پر لور پرمختګ وکړو. محمد اشرف غنی ویلی چې طالبان د افغانستان په اسلامي جمهوریت کې حضور ومومي او د پارلماني او ولسمشرۍ ټاکن له لارې د خپل اهداف لپاره مبارزه وکړي. موږ د جنگ د ختمېدو او سیاسي هوکړې ته د رسیدو لپاره ظرفیت او سیاسي اراده لرو، داسې چې طالبان به د افغانستان په اسلامي جمهوریت کې حضور ومومي او د پارلماني او جمهوري ریاست د ټاکنو له لارې به وتوانېږي خپلې سیاسي موخې ترلاسه کړي. په ورته مهال د مصالحې عالي شورا رئیس ویلي افغان حکومت په ټول توان د سولې لپاره کار کوي او په وینا یې طالبان باید اوس مهال تاوتریخوالی کم او د سولې خبرو لپاره آماده شي. اوس مهال د افغانستان تر ټولو مهم لومړیتوب سوله دی. دې هدف ته د رسیدو لپاره د نړیوالې ټولنې مرسته مهمه ده. موږ په دې برخه کې له خپله اړخه ټول اقدامات ترسره کړي دي. طالبان هم باید اوس تاوتریخوالی کم کړي. ولسمشر غنی داسې مهال له نړیوالې ټولنې څخه د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې توافقنامې د عملي کېدو غوښتنه کوي چې د همدې توافق پر اساس باید بین الافغاني مذاکرات څو میاشتې وړاندې پیل شوي وای، خو د حکومت له لورې د طالب بندیانو پر خوشي کېدو کې ځنډ د دې لامل شوی چې مذاکرات وځنډېږي.
افغان حکومت د سولې پروسې په سابوتاج سره د واک د دوام په لټه کې دی. د چارو شنونکي او د سولې له خبرو به خبره کسان وایي حکومت د طالب بندیانو د خوشي کېدو په برخه کې د ځنډ په رامنځته کولو او نورو بهانو سره نه غواړي چې بین الافغاني خبرې پیل شي. د نږدې شپږ سوه زندانیانو د نه خلاصېدو په تړاو د حکومت تر اعلان وروسته د سولې بین الافغاني خبرې هم تر نامعلومې نیټې وځنډېدلې چې د چارو د شنونکو په باور حکومت په دا ډول هڅو د واک د دوام په لټه کې دی. طالبان وایي په هغه صورت کې بین الافغاني خبرو ته حاضرېږي چې حکومت ته د ورکړل شوي لیست مطابق طالب زندانیان خوشي شي. ورسته له هغه چې حکومت د نږدې شپږ سوه طالب بندیانو د نه خوشي کېدو اعلان وکړ، د سولې بین الافغاني خبرې چې تمه وه د جولای په پنځلسمه پیل شي تر نامعلومې نیټې وځنډېدلې. اوس د چارو شنونکي او د سولې پروسې له خبرو با خبره کسان حکومت تورنوي چې په ورته اقداماتو سره غواړي د سولې پروسه سبوتاژ او له دې لارې خپل واک ته دوام ورکړي. دوی زیاتوي چې حکومت هڅه کوي د سولې پر وړاندې په بېلابېلو بڼو خنډونه ایجاد کړي. د افغانستان حکومت په متعددو مختلفو لارو باندې هلې ځلې کوي تر څو د سولې دغه پروسه سبوتاژ کړي. یا که د سبوتاژ توانایي ونه لري نو حداقل دغه پروسه تاخیر کړي، لکه د زندانیانو دغه مسله چې باید څلور میاشتې تر مخه باید حل شوي وای، دی تر دې وخته پورې وځنډوله. په دې موده زمان کې ډېر افغانانو قرباني ورکړه، د دې مسؤلیت ټول د حکومت په غاړه باندې دی. اوس هم حکومت په مختلفو لارو باندې هلې ځلې کوي، حتی دغه مجلسونه چې دوی راغواړي، بینالمللي اجماع او منطقوي اجماع، دا ټول د وخت زیاده او د وخت وژنه ده. او هڅه د حکومت دا ده چې څنګه کولی شي یوه ورځ اضافه په حکومت کې پاتې شي. دغه شنونکي حکومت تورنوي چې د سولې اراده نه لري او له مختلفو لارو غواړي چې د سولې بهیر سبوتاژ کړي. دوی پر حکومت غږ کوي چې نور د پلمې نه لټوي او رښتینې سولې ته د رسېدو لپاره د صادقانه ګامونه واخلي. زما فکر باندې د بندیانو موضوع ځنډول هغه مطلق د دې لپاره دي چې سوله وځنډېږي او څو حکومت خپل حکومت تاری پنځه کاله پوره کې یو څه وخت په سولې کې واخلي، یو څه وخت په بین الافغاني مذاکرات کې واخلي. افغان حکومت داسې مهال د سولې پروسې په سبوتاژ تورنېږي چې تر اوسه د طالبانو 1419 بندیان د حکومت له زندانونو خوشي شوي او طالبانو یې هم په مقابل کې د حکومت 923 بندیان خوشي کړي دي. نړیوال بانک له افغانستان سره 200 میلیونه ډالر مرسته کوي. په افغانستان کې د نړیوال بانک استازي وایي کرونا وایروس خپرېدو د افغانستان روغتیایي او اقتصادي سکتور سخت زیانمن کړی او په دې برخه کې بیړنیو مرستو ته اړتیا لیدل کیږي. د نړیوال بانک لخوا په خبره شوې اعلامیه کې راغلي چې د یادې مرستې 100 میلیونه ډالر د نړیوال بانک د پراختیایي ادارې او 100 میلیونه نور د افغانستان د بیا رغونې صندوق څخه ورکول کیږي. نړیوال بانک د خپل مرستو په دوام تازه له افغان حکومت سره د 200 میلیون ډالرو مرسته اعلان کړه. نړیوال بانک په اعلامیه کې ویلي چې د دغه بانک مدیره پلاوی د اړمنو خلکو د لاسنیوي په هدف له افغانستان سره د 200 میلیون ډالرو په ارزښت دغه وړیا مرسته پرون تصویب کړه. په افغانستان کې د نړیوال بانک استازي ویلي چې د کرونا وایروس خپرېدو د افغانستان پر روغتیایي او اقتصادي سکتور منفي اغیزه کړې چې له امله یې د دغه هیواد اقتصادي ودا او ملي عواید کم شوي دي. د دې وړیا مالی مرستې په برابرولو سره به په قوانینو او مقرراتو کې د اړینو تعدیلاتو له لارې پورونو او مالی سرچینو ته د وړو او منځنیو خصوصي تشبثاتو لاسرسی زیات شي. د روغتیایي کارکوونکو د خوندیتوب په موخه او په ښوونځیو کې د جنسیت پر بنسټ د تاوتریخوالي په اړه د عامه پوهاوي د لوړولو لپاره مشخص پروګرامونه طرحه او عملی شي، او همدارنګه به د دې مالی مرستې له لارې د ښوونځیو تر خلاصېدو وروسته ټول زده کوونکي تشویق او هڅول شي چې بیرته ښوونځیو ته راشي.
د نړیوال بانک لخوا په خبره شوې اعلامیه کې راغلی چې د یادې وړیا مرستې 100 میلیون ډالرې د نړیوال بانک د پرختی ادارې او 100 میلیون نورې د افغانستان د بیا رغونې صندوق څخه ورکول کیږي. مالیه وزارت وایي نړیوال بانک تر دا مهاله له افغان حکومت سره 600 میلیون ډالر مرسته کړې چې 400 میلیون ډالر یې حکومت ته رسېدلی او پاتې 200 میلیونه به هم ډېر ژر ورسیږي. نړیوال بانک تعهد وکړ چې 200 میلیونه نور اضافه ډالر به د افغانستان سره مرسته کوي. تعهدات مو پوره کړل. په آینده یو وخت کې به دغه مرستې را ورسیږي. بناً په دغه کال کې ټول چال د نړیوال بانک بلا عوض مرستې 600 میلیونه ډالرو ته رسیږي چې د دغه 200 میلیونه د راتلو سره 400 میلیونه د افغانستان حکومت ته را رسېدلي. 200 میلیونه نور پاتې دي چې باید مشخص تعهدات پوره کړو او بیا هغه هم را کوي. دغه مرستې چې نوې شوې دي دا به د انرژۍ د خصوصي سکتور سره د مرستې دو بولګونه په پروژو کې او در ټول موارد په ملي بودیجه کې انعکاس شوی دی. اما غوځایونه کوم مسره نړیوال بانک داسې مهال له افغانستان سره دغه تازه مرسته کوي چې له دې وړاندې پر افغان حکومت له دې عمل نیوکې شوې چې د کرونا وایرس لپاره ځانګړې شوې مرستې حیف مایل شوې او پراخ مالی فساد پکې شوی. په هیواد کې د کورونا وایرس د مثبتو پیښو شمیر 104 نوي ته ورسېده. عامه روغتیا وزارت وایي په 13 ساعتونو کې په هیواد کې د کورونا وایرس 206 مثبت پیښې ثبت شوې چې په دې سره د ټولو مثبتو پیښو شمیر 104 تنو ته ورسېده. عامه روغتیا وزارت وایي په دې موده کې 14 کسان له کورونا ناروغۍ وفات شوي او 104 بیرته ترې رغېدلي دي. چارواکي وایي تر دا مهاله په ټول هیواد کې له کرونا ناروغۍ څخه 911 کسان وفات شوي او 10802 کسان بیرته ترې رغېدلي دي. عامې روغتیا وزارت ویلي که څه هم کرونا وایرس کچه اوس مهال د راټیټېدو په حال کې ده خو روغتیایي سپارښتنې باید عملي شي. د خاتی زون په کچا په ننګرهار کې د ملکی هوایی ډګر د جوړېدو د لومړی پړاو کارونه پیل شول. چارواکي وایي د دې هوایی ډګر د لومړنیو چارو تر بشپړېدو وروسته به دغه هوایی میدان په نړیوالو معیارونو برابر جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. په ولسي جرګه کې د ننګرهار استازي د هوایی ډګر د جوړېدو هرکلی کوي خو وایي حکومت دې د دې پروژې پر چارو خپل نظارت زیات کړي. د ختیځ زون په کچا دغه هوایی ډګر د ننګرهار کوز کونړ ولسوالۍ اړوند د ګامبیري سیمه کې په 3500 جریبه ځمکه جوړیږي چې لومړنۍ چارې د جمعې په ورځ پیل شوې. مسؤولین وایي دغه هوایی ډګر به د 2 کلونو موده کې په 3 پړاوونو کې بشپړ شي چې له 64 میلیونه ډالر لګښت پرې راځي. د ملکی هوایی چلند ادارې مسؤولان وایي یاد هوایی ډګر به په نړیوالو معیارونو برابر جوړیږي. دا لومړی پړاو ده چې یوازې د فنس ده او د هغه امنیتي برجونه ده دیوالونه ده. دویم پړاو چې بیا ژر تر ژره انشاءالله په نږدې ورځو کې اعلان ته سپارل کیږي هغه د رنوې ټاکسي وی او اپروم ساحه ده. هغه ټول هوریزونټل تاسیسات چې هغه هم عین رنوی ټاکسی وی او اپرون د کابل هوایی ډګر عین شکل ده عین اندازه ده. دا یو نړیوال هوایی ډګر جوړیږي. د چارو ادارې رئیس چې د دې پروژې د پرانستی په هدف ننګرهار ته تللی وایي چې دې ولایت ته ځانګړې پاملرنه کیږي او ډیر ژر به د نورو پروژو چارې هم پیل شي. هغه وایي ولسمشر د ننګرهار له خلکو سره خپل ژمنې عملي کوي. سروې تر سره شو دغه کار پیل شو او د رنوی او د دریم فیز لپاره هم بودیجه رئیس کلک ژمنه کړې چې موږ دپاره به آماده کوي. د سیلو سیلونکي به د پروژې څارنه کوي. ولایتي اداره د ولایتي شورا او طبعا موږ به د مرکز څخه د دې څارنه کوي. په ولسی جرګه کې د ننګرهار استازي د هوایی ډګر د جوړېدو هرکلی کوي خو وایي حکومت دې د دې پروژې پر چارو خپل نظارت زیات کړي. هغوی وایي حکومت باید د دې پروژې کیفیت ته هم ځانګړې پاملرنه وکړي. دا پروژه دومره اهمیت لري چې
دا زمنگ ڈاکٹر صاحب فضلی او والی صاحبان او دا ډیر ارمان دو زمنگا او دا ڈاکٹر صاحب اشرف غنی نه ډیر زیاته مننه کوم چې مونږ سره د مشرقي ولسونو سره وعده کړی و د کانال په حساب دا دویمه وعده ده چې پوره کړي امید لرو ډاکټر صاحب چې زمنگ ته ورته ورسه چې هغه څه وعده کړی دي په خپل وعده ودری ولسونه یو تشویش لري چې دغه افتتاح شو عدالت نن افتتاح کیږي د دې د تکمیل لپاره چې دینه د بیسود پل جوړ نشي هغه میاد چې آخري میاد دلته ټیکادارانو ته تاسو کوم شرکت ته ورکړی بعد په هغه وخت کې دا تکمیل شي. که څه هم جلال آباد کې هوایي ډګر شته خو کلونه کیږي چې یوازې نظامي ګټه ترې اخیستل کیږي، خو چارواکي وایي دلته به ډیر ژر یو معیاري نړیوال هوایي ډګر ورغېږي. د ننګرهار پخوانی والی سلیم خان کندوزی د کرونا ناروغۍ له امله وفات شو. سلیم خان کندوزی چې له تیرو څو ورځو راپدی خوا په کابل کې په یو خصوصي روغتون کې تر درملنې لاندې و، تیره ورځ ناوخته د کرونا ناروغۍ له امله وفات شوی دی. د سلیم خان کندوزی د جنازې رسمي مراسم د جمعې په ورځ د کابل ښار په عیدګاه مسجد کې ترسره شول او ټاکل شوی چې نوموړی په خپله پلرنۍ هدیره کې خاورو ته وسپارل شي. د کندوزی د کورنۍ غړو ویلي چې نوموړي ته په دې وروستیو کې د ساه لنډۍ ستونزه پیدا شوې وه او په سم ډول یې تنفس نه شو کولی. په دې وروستیو کې په افغانستان کې د شاتو د مچیو روزنې او پالنې صنعت وده کړي چې ورسره د شاتو په تولید کې هم زیاتوالی راغلی دی. د کابل لویدیز پغمان ولسوالۍ د غرونو په لمنو کې د شاتو د مچیو یو شمیر پالونکي وایي چې هر کال دغلته د ملایمې هوا او د مختلفو ګلانو د غوړېدو په هدف چې د شاتو مچیو د خوراک لپاره مناسب دي همدې سیمې ته راځي. دوی له حکومت غوښتنه کوي چې په کور دننه د شاتو د معیاري تولید په برخه کې ورسره مرسته وکړي او مناسب بازار ورته پیدا کړي. د کرنې او مالداری وزارت د معلوماتو له مخې په هیواد کې د شاتو په تولید کې د پخوا په پرتله له 10 تر 70% زیاتوالی راغلی دی. په دې وروستیو کې په افغانستان کې د شاتو مچیو ساتلو صنعت وده کړې چې ورسره په کور دننه د شاتو تولید هم زیات شوی دی. د کابل په لویدیځ کې د پغمان د غرونو په لمنو کې د شاتو د مچیو یو شمیر پالونکي وایي چې دغلته د ملایمې هوا او د مختلفو ګلانو د غوړېدو له کبله چې د مچیو د خوراک لپاره مناسب دي همدې سیمې ته راځي. دوی همداراز وایي چې دا سیمه د مچیو د ساتنې لپاره ښه او خوندي ده. خوشتانو را منطقه شته دا سیمه چې دا لږ امن او سیمه د امنیت پکې صحیح دی، د امنیت صحیح دی. د منطقې د ریکنې له منطقې شته ګلان پکې شته، خیخې هغه شته پیدا کیږي، خو دلته داس دا چې میږي غذای ته مچۍ وړي چې امن وي. دلته د مچۍ زیات خوشحال وي، دلته گزاره خاکي. د مچیو پالونکي وایي د نورو کرنیزو محصولاتو تر څنګ د مچیو ساتل هم ښه عاید لري. دوی زیاتوي چې د 2 میاشتو لپاره په افغانستان کې دي او بیا خپلې مچۍ پاکستان ته وړي، چې په وینا یې پاکستانی لوری ترې په ګمرکونو کې ډېرې پیسې اخلي. دلته دا مشکلات لرو چې لاره کې یو چې په موږ ګلو خون بند وړي، دلته یو 500,000 روپۍ لاکې شتم اخلي پاکستان. دغه مشکلات یالته بیا چې لاړ شي یلته پټکونه دغه مشکلات مخکې خپل شو، یو 10,000 روپۍ به ولګېدې، 2,00,000 روپۍ لګېږي. یو چې ځای ته موږ پاکستان ته پنجاب ته رسوي، 2,00,000 روپۍ لګېږي. د کسټمونه جې کړې دي 1,00,000 روپۍ اخلي پکې. مچۍ ته ضرورت لري، د ځنه مسیسی دي دغه مچۍ ورکوي. میږه دغه ته ضرورت لري چې موږ ته خپل برخه وکړو. مچۍ په دا کاروبار وختای چې روختای چې زیات شي دا کاروبار. هاخوا د کرنې او مالدارۍ وزارت وایي د تیر کال شمیرو له مخې په هیواد کې د شاتو په تولید کې د پخوا په پرتله له 10% تر 70% زیاتوالی راغلی، چې په وینا یې له دې سره هیواد ته د شاتو واردات هم کم شوي دي. تولید اصل در جریان سال گذشته خوشبختانه در اکثریت ولایات کشور افزایش یافته. به اساس گزارش ها در ولایت های هرات، بلخ، بامیان، دایکندی، ننگرهار، تخار، بدخشان و یک تعداد از ولایت های دیگر میزان تولید عسل از 30 الی 70% افزایش یافته. در این زمانی که تولیدات عسل در حال افزایش است، واردات عسل نیز کاهش یافته است.
د کرنې او مالدارۍ وزارت ارزونې ښیي چې تیر میلادي کال افغانستان کې د شاتو د تولید کلنۍ کچه 2000 میټریک ټنه وه، خو دغه هیواد هر کال د 1000 ټنه شاتو د تولید وړتیا لري. بیا هم ستړي مشي. بهرنۍ خبرونو کې راځي چې امریکا د چین په یو شمېر لوړ پوړو چارواکو د یوغور مسلمانانو د ځورونې له امله بندیزونه ولګول. متحده ایالات وایي د چین حکومت د دې هیواد په سینګیانګ ولایت کې د مسلمانانو لږکیو حقونه تر پښو لاندې کړي، هغوی ځوروي او مذهبي خپلواکي نه لري. ویل کېږي دغه ولایت کې چارواکو وروستیو کلونو کې نږدې 1,000,000 مسلمانان ځانګړو کمپونو ته لیږدولي دي او اجازه نه ورکوي چې مذهبي مراسم ترسره کړي. د ولسمشر ټرمپ اداره وایي د چین د کمونیست ګوند غړی ښاغلی چن تر ټولو لوړ پوړی چینایي چارواکی دی چې د امریکا له بندیزونو سره مخ کیږي. په دې سره امریکا کې د کسانو سره هر ډول مالی معامله بې قانونه ده او که دوی امریکا کې جایداد ولري کنګل بشي. چین په سینکیانګ کې له مسلمانانو سره بد چلند دروغ بولي. د امریکا بهرنیو چار وزیر مایک پومپیو د ملګرو ملتونو سازمان د منونکي پلاوي وروستی راپور رد کړ. د ملګرو ملتونو سازمان موندونکي پلاوي تیره ورځ د امریکا له لورې د ایران سپای پاسداران ځواکونو د مشر وژل کېدو په تړاو راپور وړاندې کړ او د امریکا دغه اقدام د نړیوالو قوانینو خلاف بللی و. دغه سازمان ویلي چې امریکا باید د دې اقدام له امله وپوښتل شي او دغه موضوع نړیوالو محاکمو ته راجع شي. خو مایک پومپیو دغه راپور له حقیقت لري او تیریستون کې وباله او وایي قاسم سلیمانی د امریکا له لورې تر جدي پلاټون وروسته په نښه شوی دی. د امریکا له لورې د قاسم سلیمانی تر وژل کېدو وروسته په سیمه کې د ایران او متحده ایالاتو ترمنځ کړکیچ زیات شو او پراخ غبرګونونه یې وپارول. او د جانز هاپکنز پوهنتون د معلوماتو له مخې په نړۍ کې د کرونا وایروس د مثبتو پیښو شمېر له 12,000,000 واوښت. د امریکا متحده ایالات د پاسه 3,220,595 مثبتو پیښو په درلودلو سره د نړۍ د هیوادونو په سر کې دی چې د ټولې نړۍ د کرونا وایروس نږدې څلورمه برخه پیښې په دې هیواد کې ثبت شوي دي. په نړۍ کې د کرونا وایروس د مړینو شمېر نږدې 1,550,150 کسانو ته رسیدلی دی چې د دې جملې نه 115,000 کسان د امریکا په متحده ایالاتو کې د دې ویروس په وجه مړه شوي دي. یوازې د جمعې په ورځ د امریکا 15 ایالاتونو کې کالیفورنیا، تگزاس، تینیسی، لویدیزی ویرجینیا او اوتا د ریچارډ په کچه د نو پیښو د رامنځته کېدو خبر ورکړ. همداراز د ایروزونا، کالیفورنیا، فلوریدا او تگزاس ایالتونو روغتیایي مقاماتو خبرداری ورکړ چې په دغو ایالتونو کې روغتونونه او روغتیایي مرکزونه نور د ناروغانو د بستري کېدو گنجایش نه لري. د کابل نیوز درنو لیدونکو او اوریدونکو، وروستي خبرونه هم دومره و. تر بیا ښه چاره او ښه وخت ولرئ.